دغروت سرونا اوس محترم مشا محمود خان اسیک زیتا بلن اور کام چی اگر آسی تاس تخبل وینا واو روی محمود خان محمود خان قهرمان قهرمان سر سر شهید سر شهید سر شهید سر شهید شاغلو پښتنو سپین ژیرو ځوانانو مشرانو مهرباني زیږم نن عزیزانو د خامې شهید د شهادت پنځه څلوېښتم تلین موږ په داسې یو حال کې لمانځو چه زمان رستایی که پلرانی وطن افغانستان که او دلتا هر چیری وینی بهیجی ده پشتانه مال سر ایس مانانه لری ده پشتانه حق و کوک ایس مانانه لری او دال جنگ ناوین افغانستان که چه سلویش کارا تیرسوی دید عزیزانو ترچولو ده مخا زا تاسی چولو شکریا دا کوما تا غمرانی لکه ده جوز تلت ده بنو جیلی ملگریش پاراسو ده دیر لیری لیری زای تاسی باقلی است دیر منانا دیر شکریا خدای دی کدر در کی خدای دی عزت در که عزیزانو چی باقلی است دازمش خبری با او بیا با ستاسی غالی بندی بیا با در مرس را اکل شری کوئی مرس را بزار را خیاست دا خبر را خلقو کولا مجھے ریل کوئی مجھوئی دا کام ناتار دا کام را گرزی عزیزانو مرس تاسی مشورت مجبوریو مرس تاسی رایت مجبوریو زدہ رائے کوئی زما خیال عزیزانو دا پشتانه څلور جرګو ته ضرورت دی یوه جرګه د جنوبي پښتونخوا د پښتانه چې موږ بیا سره راوغواړو سره کښېنو خپل غمونه زخمونه تکلیفونه سره ښکاره کړو بیا د کام په معنا فیصله وکړو چې څه کول پکار یوه جرګه د ټول پښتانه په پاکستان کې چې په هغه کې به د هرې پارتۍ خلک مولانا فضل الرحمن فضل اسمندیار ولی شیرپاو سراج الحق او نور ملګري د پښتانه وطن عزیزانو د دې یوه جرګې ته ضرورت دی چې موږ د پاکستان پښتانه سره کښېنو او د خپل کام په دې پاکستان کې پر حیثیت سره وغږېږو بیا په خپلو ورکو پسې وغږېږو بیا د هغې په تلاش کې ولاړ شو درېیمه خبره عزیزانو درېیمه جرګه یا د جمهوري خلکو د ګډ پاکستان یا زموږ پخوانۍ د سرایکي د بلوڅ د سندي د پښتانه یوه جرګه ته اړي ده یا یو آل پارټیز کانفرنس ده چې په هغه کې د وطن ټول عالمان وکیلان جمهوري خلک سره کښېنو او د پاکستان پر دې مسایلو غوره وغږېږو
سلام جرگا چاگر دیر ضروری دا آقا دا گرد جهان دا پشتان یو انترنیشنل جرگا هر چیری چیی در تایی زمیس که دلائی بحار بایی پا بل ملک بایی پا دنیا کی بل زی بایی داس یو جرگی تا ضرورت دی چی پا آقا کی پشتانه ما سرکشینو او کردان خبره وزقیزو و جهان دا ووایی چی و جهانه ما سو گنا کرده دا سرویش کار کیوی نظمه دا سر کیمت ستا نظمه دا عزت کیمت ستا نظمه دا ملک کیمت ستا نظمه دا لوب خور کیمت ستا پر دیو وزقیزو یه وچالا کی چی خلقی دا غیر جرگی مخه بدایی نقش بدایی مخه دی پردا خواهی چه مجمع دا کتابو پزور دا جهانی سیاست دا علم پزور دنیا تا دا ثابتو چه پشتون دا شدگرد ندهی پشتون فکر پرست ندهی ها پرمش پر وطن گرانده پر وطن وطن زمج مور دا که جنوبی پشتون خواهد کده چطرال تر بوران پشتون خواهد کده امونی ولی تر عباسی پشتون خواهد پده وطن هر پشتون هر افغان دا سیباد ولی لکمور او زمج و مور تا چه پچپان نظر هر چاو کتن که مور نمبه بطنون پار ملی ونی نیو ملی ونی نیو مرد انسانان برابر بولو مرد هر چا دا کیده قدر کو مرد هر چا دا لباس قدر کو مرد هر چا دا جیبی قدر کو لیکن دنیا تا خواست کو چیز مرد پر گریت با پر بد نظر نو گولی زمج و جیده تا پر بد نظر نو بولی زمج و ماجد تا پر بد نظر نو بولی پاکستان څه خبرې بیا زه په اردو کښې به کوم ولاړېږم نه نن مجلس سره کوو دا د پتی امانت ای پتی د خدای هم پسې پتی د قرآن هم پسې د مشر عقل شریک کوي په یوه خبره ځان پوه کوي دا چې څه دوړې روانې دي ټوله ګزکه تا ته ده ټوله ګزکه تا ته ده ستا وطن د سرو زرو ډک دی ستا وطن د ګیسونو ډک دی ستا وطن د پټرولو ډک دی ستا وطن د دنیا جهان د ما دنیا په ډک دی او تر ټولو خطرناکه خبره چې هغه نه ده خطرناکه هغه دا ده چې ته له زمانو پر خپل وطن مین یې پر خپل وطن سر ورکوې د ځینو خلکو دا خیال دی چې دا پښتون دونی وډاروه دونی وبیروه چې دی د خپل وطن سره دی د خپل بهادرۍ سه پر شا سي عزیزانو طلاق به سره اچو قرآن به سره کوو خدای به ګواه کوو چې پر وطن چا سودا وکړه د هغه پر هغه پښتانه باندې ښځه طلاقه هر چا چې پر دا به قرآن سره کوو پر دا به پر خدای سره لوړو پر دا به پر قرآن سره کښېنو موږ د هېڅ چا څه خیرات نه غواړو موږ د هېڅ چا څه زکات نه غواړو موږ د هېڅ چا څه کرکه نه لرو الله پاکي د جهان د هر چا وکړې ستاسو دوی در وغواړت لیکن زموږ وطن زموږ وطن چې خدای ورته را کړې او یا زموږ کار یې ده په زرګونو کلونو ساتلې دي پر دې باندې لومړی حق مړ به شي لومړی حق ژوند به خو لومړی حق ژوند به خو د دغه دپاره ده پښتونخوا ملیانو پارټي به وکړې د مسلمګرۍ سې مدرنۍ ښځې ښاغلي مشرې وړې مشرې وړې دا بچیان چې ترګونه دي څوک سې زامن دي څوک سې ځان وځان راسې تاسو نه دا خبرې پرېږدې عزیزانو دا به نن راډکو پښتانه ملا زارون ناستې وګړي هم ناستې دی به روښانه خبره ده زموږ د وطن تعلیم یافته وکیلان په زرګونو ناست مش پاکستان بدون اردو شکر کو معنی شما دایو تو بطور بنا ہم پاکستان کو اپنا ملک سمجھتے ہیں یہ ہمارا مسکن ہمارا مطفل ہے پاکستان پشتون بلوچ سندھی سرائیکی پنجابی کے
انتہائی آرام سے انتہائی نرم الفاظ میں کہنا چاہتا ہوں، پاکستان ایک جمہوری مملکت ہوگا جس میں پشتون، بلوچ، سندھی، سرائیکی، پنجابی بھائی ان کی طرح رہیں گے، اور ہر ملت کو مایوکی زمینہ میں چلے، ہر ملت کو ہم نے یہ آئینی زمانہ دینی ہوگی کہ اللہ پاک نے آپ کے زمین میں آپ نے مارے